بسم الله الرحمن الرحیم سلام علیکم ګران زده کوونکو خره غلا د حساب ریاضی درسونه ته هیل د جوړ او روغ وسی او درسونه مو د لومړي لوسه در سره لیدلې وي ګران زده کوونکو زمونږ لوسه نن له خیره رسیدله ده نه هوښته لوسته او کسرونه کارول چې د کسرونو په مخکري ویل لوس کې موږ تاسو د غیر واجب عملیه واجب کول او اختصار ویل او رازو هم نور برخې په دې درسو کې مختوړو هله د ګران زده کوونکو چې دا درسونه درته ورسیږي اول خو تینه ښه ګټه واخلې یعنی خطر ته مفیده تمام شي او کوم نظریات پیشنهادات چلري کول شي چې ما سره شریک کړئ ول شي برنامه تاسو ده او غواړم چې نورم حکم او نورم یعنی درته کوم شي چې تاسو ضرورت دی هغه درته کې حل کما نو کول شي چې کوم نظریات لري نیک نظریات دی هغه سره شریک کړئ او کوشش وکړئ د ویډیوګان چې درته رسیږي نور ملګرو ته هم راسوي تر سوچ په دې صدقې جاری کې موږ تاسو شریک راشو او بل خبره دا ده ګرځا کوم کو غواړي چې په دې چینل کې نور درسونه در سره وګوري په چینل ب کلیک وکړي لاړ بشي په لستو ته په لستو به درته ټول درسونه په فصل وال راوړي تاسو پښتو درسونه وي کدرې په هر ژبه چوي سیسي او په بریازيات برخه به په مغه ژبه تاسو مخته بوزي او بل خبره دا ده چې د تاسو کې مستقیما چینل ته لاړ شئ نو تاسو مستقیما د درسونه اول سره نش پیدا کول کومه غو ویډیوګان پیدا کړ چې ما په نزي وختو کې اپلوډ کړی دي نو دې لپاره خدای چې پلی لیستو ته راشي ول چې ډیره ملګری ما ته مسیجونه کوي وای چې دلته 15م درس شته دا مګم اول درس یا دویم دریم نه پیدا کیږي نو تاسو پلی لیستو ته لاړ شئ ما اول نه فولډر موجوده ټوله ما غسی وي ګرام ځکون کو پنن لوس کې منګو تاسو لومړی انوان چې وایو اغا د تجنیس عملیه ده تجنیس عملیه د تجنیس عملیه ستوي ګران زده کوونکو مخکې دینه چې تجنیس وایو اول په دې ځان پوي کو چې موږ تاسو په حساب کې مخکې دا خبره کړې و په طبيعي عددو کې یا په طبيعي عددو کې چې دوه شیان هغه وخت یو بل سره جمع کیږي چې هم جنس وي صحیح ده دوه شیان هغه وخت یو بل نه تفریقیږي چې هم جنس وي پس جمع کیږي او تفریقی هم جنس وي نو کسرونه موږ تاسو سره وخت جمع کوي شو کسرونه هغه وخت موږ تاسو یو بل سره جمع کوي شو چې دغې دوه مخرجونه یو بل سره مساوي وي مخرجونه صورتونه نه مخرجونه یو بل سره برابر وي کله چې دوه کسرونه مخرجونه یو بل سره برابر وي نو دا موږ جمع کوي شو تفریق کوي شو صحیح ده نو هغه عملیه چې د دوه کسرونه مخرجونه سره برابر وي هغه ته شوی د تجنیس عملیه یعنی دوه کسرونه چې مخرجونه فرق وکي توپیر ولري نو دله پر دا مساوي کو برابر کو سره د ته شوی د تجنیس عمله چې دلته موږ سره کم کار کوو دلته موږ زو ال سی ام یا کوچنی تر ټولو کوچنی مضرب مشترک مضرب څخه عملی څخه استفاده کوو او د مخرجونو ال سی ام پیدا کوو مخرجونو ال سی ام چې پیدا کوو هغه نوی زمونږ مخرج شو هغه مخرج د ټولو کسرو ته لیکو بعد دغه نه نوی مخرج په زوړ مخرج وی شو او په صورت کې ورته ضربه وو صورت کې دغه حاصل لیکو لکه سره کم ګرځا کوم کو موږ تاسو ته سوال راکول کیږي وای چې 2 پر 3 او یو پر دوه صحیح ده دا د دوه کسرونه دي چې ګورئ تاسو مخرجونه د دواړو توپیر کوي نو دې لپاره چې دا دواړه تجنیس کوي داسې عدد پیدا کړي چې په درې او دوو پوره وویشل شي که الیسیم واخلې خو شپږ راځي دا ښه عدد ده دولسم صحیح ده اتلسم صحیح ده څلېرشم صحیح ده خو چې څومره کوچنی عدد وي نو هماغونه تاسو ته دا عملیه اسانه کیږي نو دې لپاره موږ وایو چې دا شپږ صحیح ده درې په دوو کې شپږ یعنې داسې مې لنډ پیدا کړه یعنې لږ ذهن په کار واچوه که بیخي نه پوهېږي بیا الیسیم پیدا کړي هغه عدد پیدا کیږي نو د دې مخرج هم شپږ شو د دې دویم کسر هم مخرج څو شو شپږ شو نوی مخرج موږ شپږ وټاکه اوس دغه نوی مخرج په زوړ مخرج ویشي اصل په صورت کې ضربه وي شپږ تقسیم درې دوه کېږي دوه په دوه کې څلور څلور د دې په صورت کې ولیکي صحیح شو شپږ تقسیم دوه درې کې یو په درېو کې درې دغه موږ نوی کسر چې لاسته راغی او هغه تجنیس د مخرج برابر ده هغه دغه کسر ده که دا بیرته ساده کې اختصار کړو نو لومړی کسر به موږ ته بیرته راکړي یا بل سوال د ګران زده کوونکو دوه پر پنځه مثلا درې پر څلور موږ ته وایي چې دا کسر تاسو تجنیس کوي یعنې مخرجونه برابر که موږ اوس پنځه په څلورو کې ورته وایو شل کېږي صحیح ده دا کسر هم او دا بل هم څو شو شل شل په پنځو ویشو څو کېږي څلور څلور په دوو کې اته شل په څلورو ویشو څو کېږي درې درې په درې پنځه پنځه په درېو کې پنځلس نو تاسو ګورئ چې بیا مخرجونه سره برابر شول او دا د تجنیس عملیه ده یا همداسې موږ ته ویل کېږي چې یو پر دوه ده دوه پر درې دي او درې پر پنځه ده د دې مخرجونه سره برابر کړئ وګورئ تاسو دوه ده درې ده پنځه ده د دوه درې او پنځه منځ کې خو الیسیم که واخلو دېرش راځي نو دېرش اول تم دېرش دویم تم او دېرش دریم تم داسې مخرجونه وټاکل شو اوس دېرش تقسیم دوه کېږي څو کېږي پنځه یو په پنځو کې پنځه دېرش تقسیم درې کېږي لس کېږي لس په دوو کې شل دېرش تقسیم پنځه شپږ شپږ تقسیم درېو کې اتلس نو زموږ کسر مخرجونه سره چه شول برابر شول بعد د دې نه که وغواړي جمع کړو تفریق کړو هیڅ مشکل نه جوړوي یا همداسې ګران زده کوونکو بل سوال ده موږ ته وایي چې دوه پر درې یو پر دوه او پنځه پر شپږ داسې
دا کسر راکړه مونږ ته وایي چې د دې د مخرجونو سره برابر کړئ، نو مونږ کوم عدد ورته ټاکو؟ مونږ وایي داسې نه وایي چې درې په دوه کې شپږ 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 دېرش، هغه هم صحیح ده، غټه ده، غټ راځي. خو دوی د منځ کې خپله دا شپږ چې ده په درې واړو ته ویشل کېږي، نو شپږ اول ته ونیسئ، شپږ دویم ته ونیسئ، شپږ درېیم ته ونیسئ. شپږ تقسیم درې دوه کېږي، دوه په دوه کې څلور. شپږ تقسیم دوه درې کې، یو په درېو کې درې. شپږ تقسیم شپږ یو، یو په پنځو کې پنځه. زموږ کسر چه شو؟ مخرجونه یې سره برابر شول یا مخرجونه یې سره مساوي شول. همداسې بل سوال لرو ګران زده کوونکو، یو پر دوه ده، یو پر مثلا درې ده، یو پر څلور ده، او همداسې یو پر شپږ ده. د دې په منځ کې ګران زده کوونکو مخرج مشترک مونږ دولس نیسو، ولې چې دولس په درې واړو ویشل کېږي، څلور واړه دم دولس ده، دا بله او آخري کسر هم دولس ده. نو دولس تقسیم دوه شپږ، یو په شپږو کې شپږ. دولس تقسیم درې څلور، یو په څلورو کې څلور. دولس تقسیم څلور درې، یو درې درې. دولس تقسیم شپږ دوه، یو په دوو کې دوه. نو زموږ کسرونه چه شول؟ مخرج شول، او تجنیس عملیه پرې اجرا شوه. دغسې کولی شو ګران زده کوونکو چې د کسرونو مخرجونه سره برابر کړو، نو دې عملیې ته مونږ د تجنیس عملیه وایو. موضوع چې ګران زده کوونکو مونږ باید په حساب کې د کسرونو پیسه د هغې کې باره کې په یاده وي، هغه د عام کسرونو د عام کسرونو پرتله کول دي. پرتله کول یا چې مونږ ورته وایو مقایسه کول. مقایسه کول یعنی وګورو چې کم کسر لوی ده او کم کسر کوچنی ده. د سوال مونږ نه ډېر پوښتنه کېږي چې یو سوال مونږ ته راکوي کسر ده او مونږ ته وایي چې کم کسر لوی ده، کم کسر کوچنی ده. مونږ او تاسو باید پوه شو چې دوه کسره چې راکول کېږي، کمې لوی ده او کمې کوچنی ده. تا کار سره کوم کوم ګران زده کوونکو، د دې لپاره چې دوه کسرونه یو بل سره مقایسه کړو یا پرتلې کړو، درې حالتونه په نظر کې نیسو. لومړی حالت، لومړی حالت ګران زده کوونکو یا لیکو، لومړی حالت، لومړی حالت ګران زده کوونکو کوم حالت ده؟ هغه حالت ده چې دې حالت کې مونږ تاسو سره خموی داسې وایو، که چیرې د کسرونو مخرجونه سره برابر وي، یعنی صورت پسې نه کوو، که چیرې د کسرونو مخرجونه سره برابر وي، یعنی دوه کسر راکول شوي وي او مخرجونه سره برابر وي، هغه کسر لوی ده چې صورت یې لوی وي. څومره ساده ده؟ مخرجونه برابر وي، هغه کسر لوی ده چې صورت یې لوی وي. لکه سره رقم ګران زده کوونکو مونږ ته وایي درې پر پنځه او دوه پر پنځه، صحیح ده؟ دلته ګورئ تاسو دواړه مخرجونه یو بل سره برابر دي، د دوه کسرونو صورتونه متتوپید لري. نو کم کسر لوی ده؟ هغه کسر لوی ده چې د هغې د صورت لوی وي. صورت د دې درې لوی ده، مونږ نو د علامه د مقایسې ورکوو چې خوله یې د درې پر پنځو خواته راځي او دوکۍ دوه پر پنځو ته ځي چې د علامې سره مخکې په حساب کې بلدستی، صحیح ده؟ نو دا کسر چې درې پر پنځه لوی ده، د دوه پر پنځو څخه. یا همداسې مونږ ته راکول کېږي چې یو پر اووه، مثلا درې پر اووه او پنځه پر اووه، درې کسره دي. مونږ او تاسو ته چې کم کسر لوی ده، ګورئ چې مخرجونه ټول سره برابر دي. کم کسر لوی ده؟ هغه کسر لوی ده چې صورت یې چه وي؟ صورت یې لوی وي، صورت یې لوی وي. نو دلته د پنځو صورت لوی ده، نو مونږ علامه پنځه پر اووه ته ورکوو. د درې پر اووه کسر چې ده لوی ده، د یو پر اووه څخه علامه داسې ورکوو. دا کسر چه شو؟ مقایسه شو. همداسې که سوال بل راکول شوی چې یو صحیح یو پر دوه او دوه صحیح یو پر دوه، نو دا خو معلومه چې دا دوه صحیح لري، نو دا تېنا لوی ده. خو بیا هم غیر واجب کوي، یو دوه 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 جمع یو درې پر دوه کېږي، که نه دوه دوه څلور څلور جمع پنځه پر دوه. مخرجونه برابر دي خو صورت د دې لوی ده، نو دا کسر لوی شو. دا لومړی حالت ده. دویم حالت سره هم ده ګران زده کوونکو، دویم حالت، دویم حالت کې مونږ او تاسو داسې وایي، که چیرې د کسرونو صورتونه سره برابر وي، که چیرې د کسرونو صورتونه سره برابر ول، هغه کسر لوی ده چې مخرج کوچنی وي، یعنی مخرج چې کوچنی وي هغه کسر چې ده لوی ده. مثلا مونږ ته وایي اووه پر پنځه او اووه پر دوه، صحیح ده؟ دلته ګورئ تاسو صورتونه سره چه دي؟ برابر دي. نو هغه کسر دیدو کې لوی ده چې مخرج کوچنی وي، یعنی داسې معنا ورکوي چې ورپې دي په پنځو نفرو وویشل شي ډېر رسېږي، او ورپې دي دوه نفرو باندې، خو طبعا معنا ورکوي چې اووه په دوه وویشل شي ډېر رسېږي. نو مونږ تاسو سره هم وایو اووه پر پنځه، اووه پر دوه لوی ده، یعنی دا ده. یا وایي چې لس پر درې، لس پر اووه او لس پر څو ده؟ نه، درې کسر راکول شوي دي او مونږ او تاسو ته وایي چې دا یو بل سره مقایسه کوي. مونږ او تاسو چې ورته وایي صورتونه برابر دي، هغه کسر لوی دي چې مخرج کوچنی وي، د دې مخرج کوچنی ده ټول لوی شو، د دې دواړو کې اووه کوچنی ده او نهه پرې غټ ده. نو لس پر اووه پرې څه شو؟ غټ شو. نو دا کسر داسې مقایسه کېږي. درېیمه خبره ګران زده کوونکو، یعنی درېیم حالت ده ګران زده کوونکو، حالت دغه داسې ده چې مونږ او تاسو داسې کسر مونږ ته راکول شي چې نه یې صورت او نه یې مخرج سره مساوي وي. کله چې صورت او مخرج دواړه سره توپیر ولري، نو لومړی تجنیس کوو، یعنی مخرجونه سره برابرو، بعد د هغې نه یې مقایسه کوو چې کوم کسر غټ او کوم کسر کوچنی ده. لکه سره رقم ګران زده کوونکو مونږ ته راکول کېږي دوه پر درې او یو پر دوه، کوم کسر لوی ده؟ دلته خو نه ښکاري چې کوم کسر لوی ده. نو مونږ او تاسو اول دا چک کوو،
مخرجونه برابر او تجنیس عملیه پیزو دو درې شپږ شپږ دې تم نیسو او شپږ دې بل تم نیسو شپږ تقسیم درې دو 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 سلو شپږ تقسیم دو درې یو درې درې صحیح شو نو موږ تاسو ویل چې کله مخرجونه سره برابر وي هغه کسر لوی ده چې صورت لوی وي نو دې دواړو کې سلور لوی ده نو دا کسر کې نشه شو لوی شو موږ ته دا نو ورکړ چې مقایسه کړه دای ورکړ نو دې کې وګورو سلور په شپږ دا کسر ده نو دا ترې شه شو لوی راغی یا همداسې که بل کسر راکړي چې یو پر دوه او دوه پر درې او یو پر پنځه کم کسر لوی ده موږ تاسو مخرج برابر اوس درې دېرش مخرج نیسو ټولو کسرو ته دېرش مخرج نیسو دېرش تقسیم دوه پنځلس کېږي او پنځلس پنځلس دېرش تقسیم دوه درې لس کېږي لس په دوه کې شل کېږي او دېرش تقسیم پنځه شپږ کېږي صحیح ده او یو شپږ شپږ دلته وګورئ مخرجونه سره برابر شول نو کوم کسر دېدو کې لوی ده هغه کسر لوی چې صورت یې لوی وي نو دلته دې صورت لوی ده نو شل پر دېرش چې ده لوی ده د چانه د پنځلس پر دېرشونه او دا کسر چې ده لوی ده د شپږ پر څوونه شپږ پر دېرشونه دغسې یو بل سره موږ دېدو شی کوو مقایسه کوو دې حالتو باندې خوښ وي که نه یعنې دا د عام کسرونو مقایسه کول یو بله خبره هم په یاد وي ګران زده کوونکو کله چې عددونه منفي علامې ځان ته غوره کړي داسې رقم مقایسه کوو دې ته متوجه شي کله چې عددونه علامه ولري اول خو دا په یاد وي چې مثبت عددونه د منفي اعدادو څخه تل غټ وي مثبت عددونه د منفي اعدادو څخه تل غټ وي یعنی که دوه کسر راکول شي یو مثبت یو منفي نو دا مثبت کسر چې ده لوی ده مثلا سره رقم ګران زده کوونکو موږ ته ویل کېږي چې دوه پر درې او منفي یو پر دوه کم لوی ده موږ هېڅ ګورو نه ورته چې مخرجونه برابر دي که نه دا مثبت عدد ده او هغه منفي ده دا مثبت همیشه یا تل د منفي عدد څخه لوی وي صحیح ده نو دا لوی شو یا فرد مثال بل سوال راکوي چې منفي درې پر څلور او درې پر دوه کم لوی ده موږ وایو درې پر دوه لوی ده دې چې وګورو چې مخرج برابر ده که نه ده کوم حالت لري که نه لري په دې چې هغه منفي عدد ده ولې مثبت عدد ده او که چیرې دواړه منفي عدد دواړه مثبت دا خو موږ کار کړو دواړه که منفي څه کوو کله چې دواړه منفي چا درکړل سوالونه دواړه منفي وو درته ویل مقایسه یې کړه اول به یې بدون د دې نه چې علامې په نظر کې ونیسي مقایسه به یې کړي وبه ګوري چې ناک علامه نه وي دواړه مثبت وي سره ښه مقایسه کېږي هغه د چې ورته تعین کړه چې کوم غټ ده کوم لوی ده بعد د هغې نه به علامې ورکړي او علامه د دې مساوات علامه به برعکس کړي یعنی برعکس د هغې مساوي کېږي سره هم ګران زده کوونکو ګورئ ما ته مثلا یو سوال راکول کېږي دلته ما ته ویل چې منفي درې پر څلور لوی ده او که منفي یو پر څلور لوی ده داسې دوه دونه راکړي دي وایي مقایسه که دواړه منفي دي زه څه کوم علامې په نظر کې نه نیسم علامه په نظر کې نه نیسم نو وایم چې درې پر څلور او یو پر څلور داسې اوس ګورې مخرجونه برابر دي کم کسر لوی دی چې صورت لوی نو دا کسر پې لوی شو دا کسر صحیح شو دا کسر لوی ده اوس که علامې واخلي نو تاسو به برعکس وایئ علامې اخیستي نو برعکس به ووایئ چې دا منفي یو پر څلور لوی ده اسانه طریقه ده که نه مثلا بل سوال راکوي موږ ته وایي چې منفي لس پر درې او منفي لس پر اووه دا دې دوه کسرو کې کم کسر لوی ده موږ وایي چې لس پر درې ده او لس پر اووه ده موږ ویلو چې مسولیتونه برابر وي هغه کسر لوی ده چې مخرج یې کوچنی وي یعنې دا کسر لوی ده اوس چې علامې هغسي هغه بل کسر لوی ده هلته منفي لس پر اووه همداسې که مخرجونه مختلفه وي بعد د هغې نه من دغسې کوو مثلا موږ ته وایي منفي یو پر دوه او منفي دوه پر درې دا دواړه مقایسه کړه موږ اول مخرجه کوو هلته بل کړی یم دا مخرج یې چې کوي مثلا شپږ دا شو شپږ دا شو صحیح ده شپږ او شپږ شپږ تقسیم دوه درې کې یو په درېو کې درې او شپږ تقسیم درې دوه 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 څلور نو تاسو ګورئ چې دوه پر درې چې ده لوی راغی یا څلور پر شپږ لوی راغی اوس چې منفي علامې لرو نو دا کسر به یې څه شو لوی شو یعنې دفعه علامه به ورکوئ دغسې کولی شو چې نسبتي عددونه یا کسري عددونه یو بل سره چې کړو پرتله کړو هیله ده چې دا درس مو زده کړی وي په مخه مو